نوی کور نوی ژوند. څوک یې؟ صبر وکړه، دا دی درغلم. زه یم شازیه، نرګس خورې، دروازه خلاصه که. صبر وکړه، دا دی درغلم. اوهو شازی، ستړی مشی، هر کله راشی. خواره مشی نرګس خورې، څنګه یې؟ شکر دی ښه یم. ولې ولاړه یې؟ راځه کنه چې دننه کور ته لاړې شو. نه خیر اوسې، همدلته سمه ده، زم چې لږه بیړه لرم. ولې څه بیړه لرې؟ خو راځه یو پیاله چای وڅښه چې د پښو دمه دې جوړه شي، بیا به لاړه شي. نه ژوندی اوسې خورې، چای ته حاجت نشته. اوس مې دغه خط تا ته راوړی، که زحمت نه کېږي یو ځلې راته ولوله. ښه ښه، سترګې دې روښانه، ارو مرو د مجید خط راغلی. نه نرګس خورې، د هغه خط له کومه شو؟ مجید سره خو کله کله د ټلیفون له لارې خبرې کوم او والې اخلم، هغه هم که ټلیفون یې روښانه وي. ښه نو بیا دا د څه شي خط دی چې زه درته ولولم؟ دا زما د ځمکې سند دی چې له پلاره مې واخیست. ښه ښه، مبارک دې شه. بیا دا خو ډېر ښه کار وشو چې پلار دې تا ته د ځمکې سند درکړ. هو خیر اوسې خورې، اوس مې دا تا ته راوړی، ما ولې یو ځلې راته ولوله چې په ده کې څه لیکلي دي. ولې نه، اوس به یې دستي درته ولولم.